السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د افغانستان د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو د څراغ ادبي او هنري خپرونې قدرمنو مینوالو خپرونه ته ستړي مشي درنو لیدونکو د څراغ ادبي او هنري خپرونه ده موږ تل کوشش کوو چې په دغه ادبي او هنري خپرونه کې د لیکوالو شاعرانو فرهنګفالو او د هنر مینوالو سره مرکه وکړو دا غوی په شعر او شاعری او په هغه تجربو چې دی په خپل هنر کې لري خبرې وکړو دا غوی تجربې له تاسو سره شریکو خوشاله وي چې دا در سره په دغه ادبي او هنري خپرونه کې ځوان لیکوال او شاعر شاهد شینواري دی دته مو بلنه ورکړې ده او په خپرونه کې را سره دی شینواري صاحب تا تم ښه راغلاست وایو خوشاله شو چې زموږ بلنه دې ومنله او سټوډیو ته راغلې سلامونه احترامات عثماني صاحب تاسو ته د ملي تلویزیون ټولو لیدونکو ته همکارانو ته په دې هیله چې د صحت جامې به یې پتن شینواري صاحب ډېره مننه خو مخکې له دې چې خپرونې ته راشو ستا په شعر او شاعرۍ خبرې وکړو زموږ همکارانو ستا د ژوند زړو په اړه لنډ معلومات چمتو کړي دا سره ګورو انشاءالله خپرونه دوام لري لیدونکو له تاسې هم مننه کوو چې دغه د شینواري صاحب د ژوند او زړو په اړه کوم معلومات چې زموږ همکارانو چمتو کړي دا را سره وګورئ خپرونه دوام لري شاهد شینواری ما د ننګرهار ولایت د شینوارو لوی ولسوالۍ د کلاو کاکیلی د کلی زده کړې ما د ډاګې غنی خېلو ابتدایه ښوونځی تر شپږم صنفه پورې بیا هماغه ښوونځی منځنی شعبې پسې لیسه شوه خو ما تر نهم صنفه پورې زده کړې وکړې او بدبختانه چې بیا رانه پاتې شو بیا شخصي کارونو پسې ووتو تورخم بندر کې ما زموږ دوره دی اړې کړې دي او بیا همداسې بدخشان ولایت له تللي وو همداسې پسې فاریاب لاړم بس شخصي کارونو پسې ګرځېدو ولایتونو کې خو بدخشان ولایت ډېر ښایسته و خلک یې هم ډېر ښکلي او خاطرې هم دا دی چې فارسي مسمه نه وزده او هلته یو ملګري سره مخ شو نو بس بیا ما کوشش وکړ چې ده ته زه دا اظهار کړم چې زما فارسي زده بیا ما ټیلیفون راویست هغه بنډار کې ناست وم خو ما هغوی ته خالي داسې یو دغه کاکا انسان کې ځنې دغه چې یو څه زده کړی ځان ښودنه که نه ټیلیفون م راویست یو ملګری ما هغه هم پښتو زده وی هم فارسي هغه ته ما زنګ ووه چې زنګ ورته وکړم ما ویل هارون خو بس دي نوره فارسي رانه پسې هېره شوم نو داسې یو خسته خلک یو لکه ډېر ساعت سره تېر شو واده ما کړی دی درې اولادونه لرم دوه لورانې دي یو مزوی ده شکر دی او پر لباس په رنګونو کې ما تور رنګ ډېر خوښېږي او خوراکونو کې موږ خو شینواري او تاسو به وینئ دغه هر ځای کې لکه شینواري کړی نو په دغه وریته کې موږ تجربه هم لرو او خوښېږي هم ډېره د افغانستان یو اتو نهو ولایتونو ته مې سفرونه کړي دي او طبعاً چې افغانستان یو خوندور ملک دی او هر ولایت یې ځانګړې ښکلا لري خلک یې ښکلي دي او مختلف قومونه دي پکې مختلف ژبې او کلتورونه لري او ډېرې ښکلاګانې دي پکې اولادونو لپاره ما هڅه دا ده لکه ما نه خپله زده کړې نیمګړې پاتې شوې دي چې لغتونه مدرسو ته ولېږم تعلیم په وکړم او یو خبره دا ده چې په خپل کور کې مې ورته لیکدړه ایښې ده او دغه ابتدایي زده کړې چې دي دغه الفبا تورو سره آشنا کېده دا مې په خپله ورته شروع کړي دي او هڅه مې ده چې زده کړې ښې زده کړې وکړه کورسونه وي او آینده کې د خپل ځان او د ټولنې په درد باندې وخوړل شي په فارغ وخت کې نوره خو زندگی ده کله چې فرصت راته پیدا شي زه د کرکټ ډېر مینهوال یم خو خپله ما جیم کړی دی او لږ یې کړم نور تفریحګانو دپاره اکثره ملګرو سره زموږ خو اکثره دغه ادبي ملګري دي دوی سره یو ځای شو بس یو ځای سره انتخاب کړو نو بیا چکر ووهو هغې سیمې او د هغه ماحول نه خوند واخلو یو ځل بیا هرکلی ډېره مننه چې تر دې محله موږ سره شینواري صاحب کور دې ودان چې زموږ بلنه دې منلې نو په دې هیله چې هغه تجربې
چې تاسو په شعر کې لرئ، تاسو په نثر کې، په لیکنه لرئ، د خپلو لیدونکو او د خپلو مینوالو سره شریکوئ، نو څنګه د خو ښه ده چې پیل دې په یو غزل وکړو؟ مننه عثماني صاحب، یو غزل به درته وایم چې کلار بدل هم کړي لور غواړي، بعض انسان هیرول زور غواړي. او زما په ذات کې اندېښنه ډېره ده، زما په ذات کې اندېښنه ډېره ده، دا خاموشي به اخر شور غواړي، چې تسلي په هر ناکام درکوي، ژوند د یارانو په شان ورور غواړي. او سخته ده هر چاته خندا د مینې، سخته ده هر چاته خندا د مینې، شاهد سپین زړګی به تور غواړي. ډېر ښکلا دی، ډېره مننه شینواري صاحب. د دغسې شعرونو پایل مو څنګه وکړ؟ تاثیرات در باندې څه وکړل چې دغسې شعرونه ولیکئ، دغسې کلیوالي رنګ، دغسې الفاظ په شعر کې راونغاړئ، علت یې څه و؟ مننه عثماني صاحب، څنګه چې زموږ د ټولنې بخشونه دي که نه، او په هغه ښوونځي کې ماشومتوب نه داسې یو دغه و را سره فکر و را سره، او بیا ژوند بخشونه دي، هر انسان تقسیمه گی لکه زمونږ هم صنفیان قسم قسم سره تقسیم شو، او بیا زه راغلم دغه شعر کې مفانه واخیسته، داسې م نه چې ما ژوند ژوند ورته خوشې که، خو چې کوم وخته پورې ښوونځي کې وم بیا ښوونځی پاتې شو، او دغه شعر را سره تر اوسه پورې ملګری دی، او شعر و شاعري کړو. لکه مقصد م دا دی عثماني صاحب چې د همغه اول ماشومتوب د وخت نه هغه د چا خبره چې دا ښاپېری کېناسته، یعنې تاسې په ښوونځي کې وایي، په مکتب کې وایي، تقریبا داسې کلونه به درته معلوم وي چې څو کلن به وي، په څوم صنف کې به وي؟ یاره عثماني صاحب، داسې اتم صنف کې وم، او نور کلونه نه دي راته معلوم چې څو. دغه تاثیرات هغه صنف کې چې تاسو وایي د ملګرو سره وایي، مشاعرې کېدلې، ملګرو شعرونه ویل یا تا کتابونه لوستل، څنګه و؟ د څه شي نه داسې متاثره شوئ تاسې؟ داسې ده عثماني صاحب چې ما خو درته ویله چې په ځینې انسانان چې دغه شعر ته پناه راوړي که نه، رښتیا هلته خلک ګوري، په هغه صنف کې د خلکو زندګي ګوري، ژوند ګوري، بیا ځان ګوري، نو هغه انسان درد لري که نه. بالکل. نو زه بیا شعر او شاعرۍ دغه تاثیر، لکه ما به چې نور خلکو ژوند ولیده، بیا به ما خپل ولیده، او ما ته د هغې وخت نه پته وه چې زه به دا تعلیم سرته ونه شم رسولی، نو بس بیا دغه وجه وه چې هماغلته شعر و شاعري هم شروع کړه، او تعلیم هم سرته ورسوه، نو هغه بیا پاتې شو، نیمګړی پاتې شو. په دې هیله چې هغه نیمګړی ارمانونه چې کوم ستا دي هغه ترسره کړي، که د تعلیم اوس هم وخت شته دی انشاءالله، که چېرته موقع پیدا شو، چانس و، نو مهرباني دا به ښه خبره وي چې خپل تعلیم سرته ورسوي او نورې زده کړې مو کوي. ښه، د په شعر و شاعرۍ کې تا چې مخکې شعر وویل، لیدونکو هم واورېده، ډېر یو کلیوالي تصویر پکې ده، ډېر یو ښایسته رنګ دی پکې راخیستی، او لور وګوره، زور وګوره، داسې اندېښنې او ژور، دا هغه څه دي چې د کلیوال شاعر په شعرونو کې ډېر زیات ترسره کېږي. علت یې څه بولئ؟ علت یې هم دغه وي چې تاسې په کلي کې پاتې شوي یاست، د کلي رنګ نه متاثره شوي، که نه نور هم داسې څه شته؟ داسې ده عثماني صاحب چې هغه اول کې چې یو شاعر یا لیکوال شروع که شاعري که نه، هغه خو هغه وخت کې داسې شعرونه نه شي لیکلی. البته زه کلیوال دغه وم، خو ما په ښار کې ژوند ډېر وکړ، او بیا همغه د کلي هغه وخت کې کلي پسې به درد و که نه، لکه یو ځای نه چې مسافر شي، بیا تا ته هغه خپله سیمه مسافر ته ډېره یادېږي، نو دا وجه وه چې زما په شعر کې به کلیوالې دغه ډېرې، لیکن اوسېدلی ښار باندې ما، او همغه د کلي مینه محبت زیاته را یاده شوې ده که نه، نو بس په دغه وجه به مې، او نور چې کله م دغه د مشرانو شاعر او شاعري ولوسته، نو هغوی اکثره نظر دا و چې شعر داسې کړی چې ټولنیز کړی، د ټولنې هر وګړی باید پوهېږي، او هغه چې پوهې لوړه ده، زیاته پوهه لري، هغوی بلې معناګانې او مقصدونه شننه ورله وکړه. نو دغه ته د مشرانو خبره وکړله، او د شعر په اړه دې یو څه وضاحت ورکړه لیدونکو ته، هغه څه دي چې ځوان شاعران فکر
تاسو یا داسې نور شاعران چې د شعر دنیا ته راځي او یا په شعر کې ډیر زیات پاتې شوي، هغوی داسې یو شعر ولیکي چې د ټولنې په درد باندې دوا شي، یعنی ټولنه ته یو څه واخلي. دا به څه شوي؟ کوم الفاظ به وي، کوم توري به وي، کوم تصویر به وي؟ څه ته باید ډیر فکر وکړي که په دغه اړه معلومات ورکړي؟ مننه عثماني صاحب، زه خو دومره نه یمه چې نظر ورکړم، خو بیا هم هغه خپله کومه تجربه به ورسره شریکه کړم. زموږ د ټولنې چې کوم نفسیات دي که د ژوند د هرې برخې دي، زموږ شاعر باید هغې ته ډیر زیات متوجه شي. کله کله کې شاعر نه پخه وخویږي، مقصد ما دا دی چې اکثره وخت خپل شهرت پسې وګرځي. رښتیا ده. نو دلته بیا د نه دغه لیار ورکه شي چې زما ټولنه څه څه ته ضرورت لري، د شعر ژبه چې څنګه نازکه ده، څنګه عاطفي ده، او دې ته ټولنې هر وګړی مایل دی چې هغه واوري. نو شاعر له دغلته ځیرکي پکار ده چې دغه خپل شهرت سې بې ځایه منډه ونه کړي، هماغه د ټولنې چې کوم نفسیات دي، کوم ضرورتونه دي، هغه که مینه ده، که کینه ده، که درد ده، که خوښي ده، ټول مشکلات چې دي دا دغه که او دله یو دغه ژبه ورکه، نو بیا به انعکاس ورکه. ښه، ډېرې مننه. همدغسې یو غزل در نه بل اورو. پوښتنې ډېرې دي، خو کوشش کوو چې ستا داسې ډېر تر دین تا غزلې واورو، د لیدونکو سره ډېر تر ډېره غزلې شریکې. مهرباني وکړي یو بل شعر در شریکه، خوشحاله به شم. مننه عثماني صاحب. داسې کېدای شومه خو بیا داسې کېدای نه شم. داسې کېدای شومه خو بیا داسې کېدای نه شمه، یقینه نه کېږي ګمانه لیونی نه شمه. بیا به زما د طبیعي مینې ایمان وویني، ته به خزان نه شي او زه به پسرلی نه شمه. بیا به زما د طبیعي مینې ایمان وویني، ته به خزان نه شي او زه به پسرلی نه شمه. په تک درځم دومره ګیلې مې په زړه پنډې دي، چې زما شاهده چرته مخکې دې ګونګای نه شمه. وا، ډېر ښکلی دی، ډېر ښکلی. شینواري صاحب، تاسې باور کوئ چې هر بیت یې په بیا بیا ویلو باندې ارزي. شاید لیدونکي هم دا غوښتنه وکړي، نو ډېر ښکلي بیتونه لیکلي. درنو لیدونکو، ورځو د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه وقفه اخلو، بیا هم خپرونه دوام لري. یو ځل بیا هرکلی په دې هیله چې تر دې مهاله له موږ سره یې. شینواري صاحب، مخکې ته د شاعرانو خبره وکړله، خپله تاسې د کوم شاعر داسې مشرانو شاعرانو شعرونه لولی یا چا سره مو ډېره مینه وي؟ عثماني صاحب، په دغه معاصره شاعرۍ کې چې دی که نه، په ځوانو شاعرانو کې اوس هم ځوان یادېږي، لکه پیر محمد کاروان صاحب ډېر لولم. بالکل. او رحمت شاه سایل، نو ارواخا صاحب شاه صابر، ډېر ښه. دغه درې شاعرانو شعرونه مې ډېر مطالعه کوم، یو خوښېږي مې اکثر، مې په یادم پاتې شي. ښه، ډېر ښه. شینواري صاحب، د دغسې مشرانو شاعرانو شعرونه یا په ټوله کې کتابونه لوستل د شاعرانو لپاره او په خاص ډول د ځوانو لپاره څومره ګټور تمامېدلی شي چې دی د شعر د قوي کولو دپاره یا د ښه کولو دپاره ولولي او مطالعه کړي؟ دا خو عثماني صاحب ډېره زیاته ګټه په دې لري چې کله یو لوستونکی یو شاعر لولي که نه، نو اول هغه دا پوښتنه چې زیره کې دا پوښتنه ځان نه وکړه چې دا شاعر ولې دی داسې، ولې د هر سړي په ژبه دی، ولې د هر چا په زړه کې دی او په مجلس کې شعر الکږي. چې کله دې پوښتنې ځواب سي وګرځي، نو ما چې هغه دوه وخته خبرې وکړې، هغه ټولې دایره ایستی شي چې دغه شاعر د دغه ټولنې ټول اړخونه، هغه نفسي خبرې، هغه ټولنیزې کلتوري خبرې، د ډېرې خسته راخیستې دي. نو وجه همدا ده چې دا شاعر د خلکو په زړونو کې دی، کار یې کړی دی، او هغه خپلې تجربې او مشاهدې هغه شاعر راخیستې دي. زما مقصد دا نه ده چې مثلا کټ دا باید یو خو د ذوق دپاره مطالعه ده، یو انسان دی د ذوق دپاره، یو ځینې وخت کې ماحول ورته جوړېږي لولي، یو دی د زده کړې دپاره لولي. نو دا ذوق او زده کړه چې دواړه خوندونه سره یو ځای شي، نو ته حتماً یو څه نوی لاسته راوړی شي، لاسته راوړی ټولنې ته به یو څه نوي ورکوي. تا د طبیعت خبره وکړله مخکې، داسې طبیعت ډېر استعمال کړو. طبیعت شاعرانو ته
څومره ګټور دی او څه ورکولی شي چې سړی فکر وکړم؟ طبیعت نه زما غر دی، یو بوټی دی، یو ځنګل دی، یو چمن دی، یو پارک دی. دغه د شاعر په شاعرۍ باندې څومره تاثیر غورځولی شي او شاعر ته څومره د شعر هغه الفاظ یا توري ورکولی شي؟ مننه عثماني صاحب، دا خو د شاعر دپاره ګټور په دې دی چې یو خو ټولنیز خلکو ته، لکه مونږ ته کاروان صاحب چینار یاد کړی که نه، مونږ ته نختر یاد کړی، څېړې یاد کړی، یعنی هغه لی انساني حس ورکړی. که زمونږ یو د غره سړی هغه واوري، نو بیا به څېړې هغسې بېرحمره ونه وهي، ځنګل به ونه وهي. یو هغه دغه بل دې طبیعت مونږ له ډېر څه راکړي دي، که سیند دی، که باران دی، که ونه ده. نو یو خو به دغه ټولنه به دې پوه شي چې دا طبیعت څومره خوندساتنه بې وکړي، او بل به شاعر به په همغې لفظونو باندې په همغه غرونو او ښارونو کې، زمونږ که د ښار خلک دي، دوی غره پسې لکه هغه مینې سره ډېره ده، او همغه چې غره کې اوسېږي د همغې زی قدر ورته معلوم ده. نو شاعر شعر ته به هم ښکلا ورکړه، او همدغسې به جامعې ته هم یو ګټه ورسوي، او هغه څه چې د ټولنې په درد باندې دوا کېږي هغه به هم ورته وړاندې کړي چې منفي او مثبت دغه. ښه، مهرباني وکړه، بس یو بل غزل هم درنه اورو، د لیدونکو سره د یو بل غزل شریکه، خوشحاله به شو. هغه اور بل کړي چې شړک ور کړي په اور بل مینا، څنګه هغه اور بل کړي، هغه اور بل کړي چې شړک ور کړي په اور بل مینا، ما می لفظونو ته پرې نګدي د غزل مینا. او مونږ د زړه خبره وکړه د پرهر په ژبه، مونږ د زړه خبره وکړه د پرهر په ژبه، مونږ چې د ګل ذکر و نه کړ یا د ګل مینا. مونږ د زړه خبره وکړه د پرهر په ژبه، مونږ چې د ګل ذکر و نه کړ یا د ګل مینا. او د سپینې خولې ګیله دې منمه سپین غره زار شم، خو زندگی می لا زل د په کابل مینا. د سپینې خولې ګیله دې منمه سپین غره زار شم، خو زندگی می لا زل ده په کابل مینا. او استاد کاکل بلا واخلم چې ورژېدل، شاهد اله بشم زه ستا د غزل مینا. ډېر ښکلی دی، ډېر ښکلی شاعر صاحب. تاسې به ورکړئ چې هر شعر او هر بیت یو ځانګړی خوند لري. ښه، څنګه بهیرونه مشاعري اوس خو کېږي، شکر دی، په ټول هیواد کې برخه پکې اخلئ، ورځئ، ورته ګډون پکې کوئ؟ ولې نه عثماني صاحب، چې کله م ژوند چانس راکړی دی، او داسې هم نه چې ګوندې ډېر مصروفه یو، خو داسې دي چې حالات دغه دي، او باید دغه خپل شخصي ژوند ته هم وخت سړی ورکړه. او بهیرونه ډېر خوندور دي، ډېر ښایسته کارونه کوه. زه دغه هیواد ادبي بهیر له ډېر تله یم، ورځم، او د دوی هغه مشر چې دا یې دغلته ملي تلویزیون کې هم کار کړی دی، راډیو تلویزیون، سردار شاه احسانمند، ډېره هڅه کوو، ډېر خوندور مجلسونه کېږي، شاعران پکې برخه، شاعران ته ډېره په کومو برخه کې دغه بهیرونه خپل هغه مواد او موضوعات راخلي؟ په شعر باندې ډېر بحث کېږي، مشاعرې کېږي که نه؟ په نثر برخه کې لیکچرې داسې نور څم پکې شته؟ بالکل عثماني صاحب، هغوی چې دي که نه په شعر پورې، او همداسې ارواپوهنې، یعنی هره برخه د ژوند هغوی څېړي. کوشش دا که چې استاد راولي، لیکچر برابر که، او نو ځوانانو ته یو څه ور زده که. صرف په شعر باندې هلته خبره نه کېږي، د شعر دغه څومره څانګې چې دي د ادبیاتو، او بیا د ټولنیز ژوند پورې تړلې خبرې چې دي، موضوعات چې دي، دا ټول هغوی تشریح کوي، استادان په دې برخه کې راولي. شینواري صاحب، د دغسې بهیرونو جوړول او پکې د ځوانو شاعرانو یا لیکوالو برخه اخیستل څومره ګټور تمیدلی شي د دوی د پرمختګ لپاره؟ زه یو مثال یم عثماني صاحب، خو زه رښتیا ته وایم زه بېکاره مثال یم، ما ډېر څه نه دي زده کړي که نه، او ډېر ډېر زیات ګټور تمامېږي، او دوی ډېر څه زده کولی شي. نو ځوانه داسې نه، د ژوند اول بهیر دا در زده کوي چې ته چې شخصي ژوند به څنګه برابره که نه، او بیا به شعر ښه څنګه لیکي، نثر به ښه څنګه لیکي، هغه تا ته دا در وښیي
چې ته کله د شخصي ژوند کشمکشونو نه راووتې، دغه دردونه دا مشکلات تا ختم کړه، ته به اله ښه شاعر هم شي، ښه لیکوال به هم شي. تاسې خپله شاعر یاست، شعر لیکئ، شعر ټولنې ته څومره یو مثبت پیغام ورکولی شي؟ اول خو عثماني صاحب که هر یو شاعر سړی وګوري، هغه د ټولنې نه ډېر دردګي لکه د بل عام وګړي نه، هغه په ټولنه ډېر خپه کېږي. او هغه داسې شاعر بني چې هغه د ټولنې مثلا درد وګوري، یا یو یو ځوان بې روزګاره وګوري، یو یو کورنۍ داسې نوره مشکل کې وګوري، او د انعکاس نه کړه دی چې په خپله هغلته پناه اخیستې. همدغه د ژوند کشمکشونو وجه ده چې دی هملته ناست دی، او هغه بیا دغه دغه ته ډېر په بل نظر ګوري، او په خپه کېږي د نورو نه ډېر زیات په دردګي، ځکه خو انعکاس ورکوي همداسې دغه ټولنې ناخوالې یا دردونه د شعر په ژبه. بالکل. او شاعر که مبالغه ونه کړم، عثماني صاحب هغه مثلا د ټولنې ډاکټر هم دی، ملک هم دی، او داسې نور اړخونه هم دی. تاسې د شعر په کوم فورم کې کار کوئ؟ تاسو خو ډېره غزلې وویلې، غزلې نظمونه څلوریزي، که په دغه اړه معلومات راکړي. عثماني صاحب نظمونه هم لیکلي دي، او منصور نظمونه هم لیکلي دي، او سپین شعر چې ورته یې دغه نظمونه هم لیکلي دي. خو غزل مې ډېر لیکل دی. خپل تاسې د نظم تر څنګ د شعر تر څنګ په نثر کې هم کار کړی دی؟ بالکل. عثماني صاحب نثر کې هم داسې خپل نثري لیکنې هم کړې دي، او لکه تحلیلي لیکنې هم کړې دي په ځینې شاعرانو ملګرو باندې، یا ځینې استادان چې ولې شعر داسې دی داسې لیکنې مې تحقیق کړی دی. د کتاب په اړه راته ووایه چې کوم کتاب هم چاپ شوی که نه چاپ شوی، ورته پلان لرئ چې چاپ شي په آینده کې؟ تر اوسه پورې خو نه دی چاپ شوی عثماني صاحب، او لنډ وخت کې هم داسې دغه نه لرم چې کتاب به چاپ شي. که شعر ته دې سړی وګوري، خو ماشاءالله شعر خو ډېر قوي دی، ډېر ښه، ډېر څه پکې شته د ټولنې د درد لپاره، د ټولنې د ستونزو له منځه وړلو لپاره، هغوی ته ښه پیغام ورکولی شي. ولې دومره اوږد دی؟ نظریه هم څه ده؟ څه غواړئ نور هم قوي کوئ که نه؟ داسې بل څه شته؟ داسې ده عثماني صاحب چې تا د کتاب خبره وکړه، ښایي چاپ یې کړم، خو زما کتاب به هم زما غوندې ناکام پاتې وي. مقصد مې دا دی که نه، زموږ په دغه کې لکه مطالعه هغومره شوق نشته، او بیا د شعر د مطالعه نو کوشش مې دا دی که بیا چاپ کوم. هم یو ناول باندې مې کار شروع کړی دی، نو که وتوانېدم او هغه ما ټولنې ته وړاندې کړم. خو شاعري به وروسته کې، وروسته ناول به چاپ کې. د لیکوالو دپاره، د شاعرانو لپاره، ځوان دپاره په دغه برخه کې کوم پیغام لري؟ څه باید وکړي؟ تا وویل چې خلک یې نه مطالعه کوي، داسې نه، هدف دې همدا و که نه؟ که زه کتاب چاپ کړم شاید مطالعه نه شي. د مطالعې د فرهنګ دودولو لپاره تاسې څه کومه لاره لرئ، کوم پیغام لرئ چې د لیدونکو سره یې شریکي؟ اولې نو د دغه دپاره چې موږ مطالعې سره شوق پیدا شي که نه، زموږ مشرانو لاول په کار دي چې هغه کشران که دی بې سواده وي، خو مطالعې ته وهڅوي، د کتاب اخیستلو ته وهڅوي. زموږ لیکوال ولې نه امیده شوی کتاب یې نه خرڅوي؟ موږ د ژوند ډېر شی نه اخلو، لیکن کتاب دپاره پیسې نه. دا باید پوښتنه موږ ځان ته ودرو چې ولې نشته یو دېرش څلوېښت روپۍ، چې نورو برخو لپاره شته کتاب هم. کتاب د ډالۍ نه باید تیر شو. زه د دې مخالف نه یم چې مثلا خلک یې چې کتاب یې وښه ډالۍ ده، خو زه په دې نظر شوی یم چې په ځم کې یو خرابه ډالۍ په دې ده چې تا دغه لیکوال هغه دغه پرېښوده، ځکه تا یو کتاب واخیسته په سلو ده مطالعه، هغه تا باید داسې کتاب موږ باید داسې انځور کړو په ټولنه کې چې ټولې د اخیستلو ذوق پیدا کړو ټوله ټولنه کې. خو ډېره مننه شینواري صاحب، ډېره مننه. کور ودان شینواري صاحب، د خپرونې په دې برخه کې موږ ستا ځینې ملګري او همکاران پوښتلي، دا برخه ګورو، انشاءالله بیا هم خپرونه دوام لري. شاهد شینواري د ځوانو معاصرو شاعرانو لډلی یو هغه ځوان تاند او نوښتګر شاعر دی چې شاعري د شاعرانه مزایا او بیلابیلو ادبي صنعتونو او ډیرو خوبیانو څخه ډکه ده. دغه ځوان شاعر که څه هم چې د ډیرو ادبي غونډو او د دې تر څنګ د ډیرو ادبي ټولنو غړی پاتې شوی دی، شاعري
بیلابیل اړخونه لري، هغه ټولنیز اړخونه، رومانیت، عرفانی رنگ هم په شاعرۍ کې ځای ځای لیدل کېږي. خو تر ټولو مهم هغه څه چې شاهد شینواري په خپله شاعرۍ کې رانغاړلی دي، هغه د ټولنې ټولنیز مسایل او د ده خپل د چاپیرچل درد او اندرونی کریکی شاعرانه کړي، چې دا په شاعرۍ کې ځان ته ځانګړی ځای، مقام او منزلت لري. دا شاهد الله شینواري شاعري چې دا یو کلیوالي شاعر دی، د کلی کومې هغه ستونزې مشکلات چې دي دی د شعر په بڼه باندې موږ ته رارسوي، موږ یې اورو، موږ یې وینو. نو ډېرې اوخه ساده پاده شاعري کوي، ولې د کلی ستونزې مشکلات چې دي دی د شعر په بڼه باندې ولسته خلکو ته وړاندې کوي. د شاهد الله شاعرۍ نه یا د کلیواله شاعرۍ نه ما مطلب دا نه دی ساده پاده شاعري کوي، دا هغه د کلی ستونزې مشکلات هغه راخلي د شعر په بڼه باندې خلکو ته اوري ورسوي. شاهد الله یو ډیر زلسوان ده او ډیر په وطن مین انسان دی، کلیوال شاعر ده. کلیوال نه دا معنی موږ نه لرو چې د ده شعر کمزوره دی. دی د حمزه شینواري شعر مطالعه کوي او د پاغه په اړه باندې شعرونه لیکلي دي. که تاسو د ده شاعري مطالعه کړئ، د ده شعرونه خو ډیر دي، خو زه به درته دغه نوی شعر یو دوه بیت دي دا به وړاندې کړم چې د هېواد هیلې دي په مات وجود کې ماتې مشه، هېواده هیلې دي په مات وجود کې ماتې مشه، او د امن ناوې به راځي د لسینګاره یاره، او د کابل یخې مسافرۍ په سر مې درد کړه، د کابل یخې مسافرۍ په سر مې درد مرمه، او په توده غېږه کې مینسه ننګرهاره یاره. نو د دغه شعر نه که تاسو مطالعه کوئ نو بالا شینونه پکې پراته دي. خدای دا آخرنی شعر دا زما ډېر خوښ شو، دا چې د کابل موسم په یخنۍ سره دی، نو دا مې ځکه درته مطالعه کوه یا مې ورته وړاندې. ډېره مننه شینواري صاحب چې زموږ بلنه دې ومنله. ان شاء الله که وخت بیا به درته بلنه درکوو په نورو خپرونو کې، ستا په شعر او شاعرۍ به خبرې کوو. کور ودان چې زموږ بلنه دې منلې ده. ډېره مننه عثماني صاحب تاسو نه هم چې موږ له وخت راکړ سکرین. ډېره مننه. د افغانستان ملي ټلویزیون درنو لیدونکو او اورېدونکو، له تاسې هم ځانګړې مننه، له خپلو همکارانو هم مننه. د څراغ ادبي او هنري خپرونه همدومره وه. تر بلې هر چیرې چې یاست روغ خوشحاله، الله مو مل او ملګری شه.